د ګیلمن میرمن بیا سه بیان ورکړی دی. تازه ترین خبر مخې ته راغی، تازه ترین اپډیټ تاسو سره شریکوم. قدرمنو، د ګیلمن میرمن پسې ډیر خلک ویډیوګانې جوړوي چې هغه دا بیان ورکړی یا هغه بیان یې ورکړی دی، او یا میدان ته راغله او یا خاموشي ماته کړه. داسې ډېرې خبرې هغوی پسې کېږي، د هغوی فیملی پسې. نو نن به تاسو سره داسې څه تفصیل شریکوم چې د هغوی د فیملی د خوا دی. نو موږ سره تر اخره پاتې شي چې د هغوی فیملی څه ویلي، د هغه کور والا څه ویلي دي، د هغه مور بیبي چې کومه ده هغې څه ویلي دي. دا ټولې خبرې به تاسو په دې ویډیو کې وګورئ. خیر هم هغوی هغه خبرې بیان کړې. دوستانو، د ګیلمن د مور خبرې به اول تاسو سره شریکې کړم چې هغې ویلي دي چې د ګیلمن دوه میرمنې وي، دوه ښځې وي. یو یې په افغانستان کې ده چې د هغې نه بچي نشته دی، او بله ښځه چې ده هغه په وزیرستان کې چې د هغې درې دي که څلور زامن دي. نو دوه هلکان دي، دوه جنکۍ دي. دوستانو، دغه ماشومان واړه بچي ترې نه پاتې شول، او دغه مور یې وایي چې د دې نفقه چې ده هغه به اوس د دې ترونه پوره کوي. یعنی دوه رونه د ګیلمن نور هم شته، او هغوی به د خپل کور دغه خرچې پوره کوي، دغه خرچې به چلوي. او تر کومه پورې چې د افغانستان د میرمن د افغانستان د ښځې خبره ده، نو هغوی دوی سره ډېره زیاته رابطه هم نه ساتي. بله خبره دا چې د ګیلمن وزیر باندې پابندیانې هم لګېدلې وي، هغه ته بل پاسپورټ هم نه ورکول کېدو. نو هغه به په پاکستان کې د غریبۍ ژوند تېرولو. خو تر کومه حده پورې چې د ګیلمن د فیملی خبره ده، نو دوستانو، نن سبا زیات کسان چې دي داسې خبرونه په سوشل میډیا باندې راچوي چې د ګیلمن د ښځې یا د ګیلمن د میرمن بیان راغلی دی. نو قدرمنو، د ګیلمن د رور بیان خو داسې دی چې وایي چې منګ منظور سره ولاړ یو، او زمنګ په تن باندې کار کیږي، هم موږ به تی ورسته نشو. همدغه سي مور هم همدغه خبره کوي چې د منظور سره په کلکه ولاړ یو، او هیڅ کله بدري نشته کیږي. خو د خزي خبره قدرمنو دا دروغ دي. خزي صدا سي بیان نه دی ورکړي. دا هسي ځینی کسان چې دا سي خبرونه جوړوي، او یو ټراجيډیک نیوز چې دی هغه کریټ کوي په سوشل میډیا باندې راوړي. نو تاسو ته خواس کوم چې دا سي خبرونو کې حقیقت نه وي. همدغه می غوښتل چې تاسو دې خبرې نه خبر کوم چې د ګیلمن میرمن چې دی داسې څه بیان نه دی ورکړی. البته په دې کې شک نشته چې د هغه دوه ښځې دي، او الله پاک دې هغه وبخښي. هغه اوس وفات شو، نو او بچو ته دې الله پاک نیکه لاره او په نیکه لاره دې روان کړي.